دا اختیار او واک تر اوسه نه دی ورکړی. له بهرنیو ځواکونو سره د مذاکراتو په اړه زموږ شرط دا دی چې له افغانستانه وتلو ته چمتو شي. موږ په خپل تصمیم کې په بشپړه توګه مستقل یو، نه د جنګ په اړه له طالبانو سره کومه معاهده لرو او نه د سولې په اړه. امریکایانو غوښتل چې کرزی په کومې بلې سیرې تعویز کړي، خو شرایط داسې راغلل چې دا کار یې ونه کړی شو. د کرزی له حکومت نه ښه خاطره نه لري، د هېواد له سمې ادارې عاجز ګڼي، حکومت یې په پراخ اداري فساد تورنوي. دا هیله قطعا نه ترې لري چې د بهرنیو پوځونو له وتلو وروسته به د لنډې مودې لپاره دوام وکړي. کرزی ته زما مشوره دا ده چې له خپلې لمنې د پردیو د غلامۍ تور داغ ومینځي، داسې څه وکړي چې نوم یې د ببره کارمل او نجیب تر څنګ د افغانستان په تاریخ کې لیکل شوی پاتې نه شي. که دې ته ملا وتړي نو موږ یې مرسته کولی شو. که اوباما ته جایزه ورنه کړی شي نو چا ته یې ورکړي؟ د اروپایانو خصلت دا دی چې هغوی تل په خپلو ملکونو کې امپراتوران پاللې او په خپلو مستعمراتو کې جاسوسان ستایلې. د دوی لوی لوی شخصیتونه هیټلر، موسولونی او ستالین ول. نن هم دا دی ګوري چې د دوو خونړیو جنګونو سرقومندان ته د سولې جایزه ورکوي. تاسو به د دوی په تاریخ کې ونه ګورئ چې د ازادۍ غوښتونکو قیامونو مخور او محبوبو مشرانو ته یې د اتلانو په سترګه کتلې وي. په افغانستان کې دوی د اتلان هغه وطن پلورونکي دي چې هم د روسانو لپاره له خپل ولس سره وجنګېدل او هم د امریکایانو لپاره. له کومې ورځې چې په دې سیمې کې امریکایان کوس شوي، له جګړو، وینو تویولو او ورانیو پرته یې بل څه له ځان سره نه دي راوړي. د دوی استعماري موخې له هېڅ چا پټې نه دي. غواړي د دې سیمې په زیرمو قبضه وکړي، د مرکزي آسیا د تیل او ګاز ذخایر خپل کړي، په پاکستان کې هماغه څه وکړي چې په افغانستان کې یې وکړل. د هند او چین، هند او پاکستان تر منځ رقابتونه تشدید کړي. غواړي له ایران یو بل اسرائیل جوړ کړي او عربان پرې وویرني. په افغانستان او عراق کې چې دوی ایران ته کوم امتیازات ورکړل، د متحده اماراتو د جزایرو د اشغال په وړاندې عکس العمل نه ښودل او ډېرې نورې خبرې د همدې غمازې کوي. دوی د خپلو ګټو لپاره له هېڅ څه نه دریغ نه کوي، خپلې ګټې په نورو هېوادو کې له جنګونو سره غوټه کړې دي. هو، په دې کې هېڅ شک نشته چې امریکا غواړي اسامه ووژني. واشنګټن اسامه ته د یوه داسې مقاومت د نښې او سمبول په سترګه ګوري چې په ټولې اسلامي نړۍ کې د دوی په ضد پیل شوی او ورځ په ورځ تشدید کیږي. ګمان کوي چې د ده په وژلو سره به دا مقاومت وځپي. همدا د دوی ستره اشتباه ده. دوی دې ته متوجه نه دي چې اسامه دا پاسون نه دی راپارولی، بلکې د دې مقاومت تر شا چې کومه مفکوره او جذبه ده هغې اسامه زیږولی. که اسامه شهید شي نو په لسګونو نور اسامه به راپیدا شي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.